لمن کور ته زنانه رااله کور کې چې کم نه نو بس زما والدی ته ویل ویل جی مولیانو صاحبان ستاسو ټول خاندان علمی خاندان دی مولیانې رونه دی عالم زامن دی ټول عالمان دی مونږ راغلی مونږ ته دعا وکئ زما د بچي مزدوري نشته سار راشي او ماښام کور ته واپس راشي. درمنو په سکرین باندې چې تاسو کوم ویډیو وینئ دا یو مولانا صاحب ډیر زبردست بیان کړی ډیر په زبردست انداز سره دا بیان کړی دی او د مور یو واقعیه پکې بیان کړی ده چې زما یو زوی چې کله ماسختن کور ته راځي او بچی وویني نو دا بچی ورمنډه کې چې داجی نن دې موږ له سره اوړي نو پلار وله غاړه ورکې جي چې نن خو ماته کار میلاو نه شو نو د دې کاري صاحب چې کوم انداز کې کړی هغه هغه انداز کې ډېره مزه کوي نو راځئ ټایم مو ډېر نه ضایع کوم او دا دعا راته وکړئ کور کې چې کوم دی سجل کوي وایي هغه ماته جواب کوي څه وایي مور مې راته وویل مور مې خپه وم چې خپه ولې ما ته ویل بچی دغه زنانه چې لاړه که نه دې راته وویل چې زما زوی چې کوم دی نو هر سهار چې لاړ شي نو ماښام د ځان سره یو سیروړی په لاس کې راغستې هغه کور ته راوړي چې نن دا پاخه کې سبال وګورو نن دا پخه کې سبال به زما رونو په دې الله خوشحالي په دې الله راضي کی جهنميان نه تپوس کی جهنم کې ولې لم نکو من المصلين لم نکو نطعم المسكين موزم نکو غریبانان مم قتل چې دا غریب دی دا کې نه لګي مزدوري له راغلي مزدوري ونه کړه خو ما به دا غریب خیال نه ساتو دا درد ما سره نه و دا سره نه و چې د ماشومان به ژاړي د بچي به ژاړي دی به څه کوي چې کور ته لاړ شي خدا را اے مالدارو خدا را اے پیسو والا خدا را اے چې کوم دی دولت والا خدا را اے جیب ډکوونکو والا واورئ نن مرض ده نن ټیم دی نن د الله د رضا او د الله د نزدېکت او د محبت وخت دی بل الله راضي کوي بل الله راضي کوي پیسو ته مه ګورئ دولت ته مه ګورئ الحمدلله چې ګورئ چې کور کې دلته غریب دی او دا په یو ترو وړو پسې غریب منډې وي او سیر سیر وړه کور ته راوړي یو څه که نه مړه ته چې کوم دی را دا یو څه او لږ چې هغه ته دا د ګوتې کور کې وګرځوه ته ګورئ چې دغه کور دا تور سرې دا لاسونه څنګه پورته کوي ځه دا ماشومان دا لاسونه څنګه پورته کوي ته ګوره چې دا الله قبلوي که نه ته ګوره چې خیرونه راځي او که نه ته ګوره چې برکتونه راځي او که نه ما خپل حضرت الله اکبر زمو شفیق الامه او هغه شفیق الامه حضرت شفیق الامه مدینه منوره کې ته حضرت عزرمان هزاروي صاحب نور الله مرقد 2016 کې حضرت سره حجو حج کې مدینه منوره کې حضرت بجې کوم دي دعاګانې وختلې دعا یو ما ته اوس یاد ده الله اکبر داسې داسې شفیق دعاګانې وختلې په دعا کې صبر مای تعجود وخت کې مرګري موږ ور سره دعا یې وختله دعا یې لاسونه پورته کړ الله الله مدینه منوره ده جانان کلی دی د محمد رسول الله کلی دی الله الله په دغه کلي کې د جانان په کلي کې محبوب د امت لپاره ډېر ستا در کې جوړې دي الله زما امت معاف کا الله زما امت معاف کا زما امت معاف کا جناب رسول الله سم جراګانې کړې دي اے الله نن د پیغمبر علیه السلام د امت خادم ستا در کې دعاګانې کې خدای د پیغمبر د امت معاف کا خدای دې پیغمبر دا امت مافا سوال لفظ واورا سوال الله کله پیغمبر دا امت معاف شو نن زر جانان په کلی کې ما او محمد رسول الله په خپل قبر کې خوشاله شي تاسو امت معاف کړه پیغمبر جراغان محبت تاسو وکړه لګه ویډیو مو خوښ شوی نو مخکې مرګرو سره شیر کړئ او ټیکنیکل سلیم رحمان یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او دا پیج هم لایک کړئ زه دې سره تاسو نه اجازه غواړم دا